السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ څنګه مرګرو خیر برابر ان شاء الله مرګرو زه امید لرم تاسو به ټول ټیک ټاک نو مرګرو زه ابرار خان تاسو ګورو ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل نو ان شاء الله مرګرو دا نوې ویډیو ډیره اهمه را زه تاسو پر نوې ویډیو کې دروخم تاسو څنګه کولای چې سنیک ویډیو نو روپیو ګټئ شو مرګرو سنیک اپ دې ته ویری شو مرګرو پرې کې تاسو څنګه کولای دین د ورځې 2000 روپیو ګټئ شو مرګرو دا غیر په شرط دی چې تاسو ویډیو پورا کړئ ویډیو میس کوئ مو شو مرګرو او زموږ چینل ورسره خامخا سبسکرایب کړئ شو مرګرو زموږ چینل تاسو سبسکرایب کړئ غنټی نشان باندې کلیک وکړئ په حال باندې لازمي کلیک وکړئ نو مرګرو تاسو په دا دا سنیک اپ تاسو ډاونلوډ کوئ څنګه مرګرو تاسو زموږ کوم دا ویډیو ګورئ تاسو ولته پرې دا باندې کلیک وکړئ شو مرګرو دې پرې ټایټل باندې تاسو کلیک وکړئ دې پرې ټایټل باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ تاسو ولته په دا لینک به تاسو ښکاري تاسو پرې لینک باندې کلیک وکړئ تاسو څنګه پرې لینک باندې کلیک وکړئ تاسو څنګه پرې لینک باندې کلیک وکړئ تاسو ولته پرې ګیټ مور باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو پرې ګیټ مور باندې کلیک وکړئ ګیټ مور باندې کلیک وکړئ دا به انسټایل شي شو مرګرو د پلی سٹور نه مرګرو تاسو دا تاسو ربل نه انسټایل وای شو مرګرو هم د دې لینک نه تاسو انسټایل کړئ نو اوس پرې باندې اکاونټ څنګه جوړو روپۍ به څنګه نو ټوله طریقه تاسو درخېما مرګرو دا چې اوپن شون تاسو ولته پرې می باندې کلیک وکړئ چې ځکه چې پرې باندې اوس اکاونټ جوړول غواړئ تاسو ولته پرې می باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو څنګه په می باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته خوي تاسو کنټینیو وذ فیسبوک کنټینیو وذ فون کنټینیو وذ ګوګل شو مرګرو تاسو په کنټینیو وذ فون باندې کلیک وکړئ شو مرګرو خپل موبایل نمبر رجسٹر کړئ او که تاسو په کنټینیو وذ ګوګل باندې کلیک کوئ نو تاسو په کنټینیو وذ ګوګل باندې کلیک وکړئ نو مرګرو تاسو څنګه پرې باندې کلیک وکړئ دا لږ صبر وته تاسو وکړئ مرګرو دا موږ تاسو وایو تاسو د کم جیمیل نه خپل آی ډي د کوي شو مرګرو دلته اوس موږ په یو جیمیل باندې آی ډي سازو شو مرګرو مرګرو چې تاسو دغلته سلیکټ کړئ تاسو ولته په علاوه بټن باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو ولته خپل عمر سلیکټ کړئ شو مرګرو تاسو ولته خپل عمر سلیکټ کړئ ولته خپل عمر سلیکټ کول ته تاسو وایو تاسو ولکه میل یا که فیمیل ولته میل سلیکټ کړئ شو مرګرو تاسو څنګه میل سلیکټ کړئ تاسو ولته پر نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو ولته پر نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ نو خمرګور دا زمونږ اکاونټ جوړ شو مرګرو زه تاسو اوس درخم چې دین روپۍ څنګه ګټل کېږي مرګرو تاسو ولته اکوائنس تاسو ښکاري شو مرګرو تاسو پر سکرین باندې اکوائنس ښکاري تاسو په دې باندې کلیک وکړئ پر سکرین باندې تاسو اکوائنس د نشان ښکاري تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو پر اکوائنس پر نشان باندې څنګه کلیک وکړئ مرګرو دا تاسو لیدای شئ دا هوم پیج دا تاسو زمونږ لیدای شئ شو مرګرو دا تاسو لیدای شئ زمونږ سره اوس د 0 را سره روپۍ دي شو مرګرو او 0 را سره کوائنز دي شو مرګرو زه تاسو اوس در وخت چې څنګه کولای شئ را کوائنز او دا روپۍ زیات کړئ شو مرګرو تاسو لیدای شئ 0 روپۍ او 0 کوائنز نو دا څنګه زیاتو د دې طریقې تاسو ټوله درخم شو مرګرو نو اول مرګرو خو تاسو اول چې کم زبردست طریقه راو تاسو در وخت ما چې اول تاسو را ګورا بټن ښکاري شو مرګرو دا ګورا بټن دا تاسو لیدای شئ تاسو دې کو پرې بټن باندې کلیک وکړئ تاسو څنګه دې کو پرې بټن باندې کلیک تاسو په سکرین باندې دا کوډ ښکاري تاسو دلته پیسټ کړئ مرګرو دا کوډ تاسو لیدای شئ دا تاسو په ډسکرپشن کې موجود دی تاسو په سکرین باندې هم ښکاري شو مرګرو تاسو دا کوډ ولیکئ لکه سیم بای سیم دا کوډ به ولیکئ لکه دینه به انسان غلطه وي شو مرګرو چې دا کوډ څنګه تاسو ولیکئ تاسو ولته په بیډ ناو باندې کلیک وکړئ نو دا کار وکړئ تاسو ضروري کوئ ځکه چې لکه دینه بغیر بیا تاسو پیسې نه جمع کیږي نو تاسو ولته په بیډ ناو باندې کلیک کړئ نو مرګرو څنګه تاسو په بیډ ناو باندې کلیک وکړئ نو بیا تاسو ویډیوګانې ګورئ نو تاسو له روپۍ درکړئ شو مرګرو لکه البته اوس دا ما دا کوډ بیډ ناو کو شو مرګرو اینه تاسو مخکې تاسو را بیا چې کوم شو مرګرو دا کوډ بل هغه شانتي جمع کوي شو مرګرو دا کوډ چې دا کوي بیډ ناو باندې کلیک وکړئ چې تاسو په بیډ ناو باندې کلیک وکړئ ډایرکټ نو تاسو روپۍ به جمع کیږي شو مرګرو یې پر بیډ ناو باندې کلیک وکړئ بیا تاسو روپۍ جست اوس زه ویډیو ګورم ما زما روپۍ به جمع کیږي کوائنز شو مرګرو نو زه اوس ټیک کوم چې لکه کوائنز زمونږ جمع کیږي کنه لکه دا تاسو له روپۍ درکړئ شو مرګرو دا ډېر اهم کوډ دی دا پکې ډېر یو اهم پوینټ دی نور ته هم درخایم مرګرو یو پکې ضروری خبره دا کو بل پکې کم ضروری پوینټس چې هغه تاسو را دویم زویم شو مرګرو تاسو دا انوایټ لیدای شئ شو مرګرو دا انوایټ باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو اکم کمالی راس چې هغه هم پدې کې پروت دی نو خمرګرو ما چې تاسو څنګه ویل چې لکه دا تاسو لیدای شئ چې په یو انوایټ باندې تاسو له 500 روپۍ درکړئ شو مرګرو دا چې تاسو یو مرګري ته ورسند کړئ یعنی تاسو مرګري ته په فیسبوک باندې ورولېږئ په مسنجر په هر څه باندې ورولېږئ په واتس اپ باندې ورولېږئ هغه چرته تاسو د لینک نه دا سنیک ویډیو اپلیکیشن انسټال کړئ تاسو له 500 روپۍ درکړئ شو مرګرو 500 روپۍ تاسو له 5 انوایټ درکړئ تاسو کم از کم د ورځې یعنی 4-5 کسان تر لګوي نو لکه نو تاسو 2-3 هزار روپۍ خصفه کې جوړېدای شي شو مرګرو هغه روپۍ لکه بیا اصولو څنګه زو تاسو په ثبوت باندې درخم چې روپۍ بیا راځي څنګه شو مرګرو دا نور طریقه ته د خمر تر روپور اغستو طریقه تاسو ورسته خمه یو چې زموږ سره دا تاسو کته چې زموږ سره اوس 0 کوائنز دي 0 را سره روپۍ دي شو مرګرو نو اوس برا کوائنز څنګه زیاتو د کوائنز زیاتول لپاره دا تاسو لیدای شئ
وای تاسو وای دا تاسو شیر کوي نو تاسو له 1000 دغه در کوم صحیح شو مرګرو وای دا تاسو شیر کوي نو موږ به وای تاسو له 1000 کوینز در کوم مرګرو دا شیر کوو چې موږ لره 1000 کوینز راکې کنو صحیح شو مرګرو دا په واتس اپ باندې شیر کوو چې موږ لره کوینز راکې کنو تاسو په واتس اپ باندې شیر کوئ که پارس باندې شیر کوئ نو برابر سره طریقه سره تاسو خپل خمرګورین دا زه دې مرګ سند کوم څه شو مرګ دې مرګ ته دا سند کوم او څنګه دا زما لینک جوائن کې شو مرګ د دې لینک نه جوائن کو سنیک ویډیو ان سټایل کو نو مال بدلته 500 روپۍ راکې شو مرګ نو زه پکې دې کې تاسو ته نور سټپونه هم خېما نو مرګ دا چې کله مونږ د شیر کو لکه دا مونږ دغه د غاشي نو مونږ لکه دا چې کله کلیک وکي نو اول پر له 1000 کوینز راکې صحیح شو مرګ چې کله 1000 کوینز راکړه تاسو لې موږ سره 1 کوینز دی 1000 کوینز ورکو 500 به بیلانس راکې یعنی 500 روپۍ به راکې شو مرګ نو بلکې تاسو نور طریقې هم درخم مرګ دا تاسو لیدې شو وي لایک ټو ویډیوز وي دوه ویډیو غان لایک کړئ تاسو موږ 1000 کوینز درکو شو مرګ یعنی دوه کسان وي لایک کړئ تاسو موږ د روپۍ 1000 کوینز درکو نو زه مرګ پر گو بٹن باندې کلیک کوو او دوه کسان زر لایک کوو چې موږ له راکې وکنه شو مرګ دا تاسو په مخ کې تاسو لیدې شئ مرګ دا دوه کسان موږ لایک کړو بیرته پر هغه باندې کلیک وکړو شو مرګ امر ګور دا تاسو لیدې شي بالکل په ثبوت سره ماینه دوه کسان لایک لو زما سره 1 کوینز صحیح شو مرګ اول سی پر بیا 1 شو 1001 کوینز دي صحیح شو مرګ دا کوینز به نور څنګه بڑاو د ډیرو نو تاسو ته هم هغه طریقه هم درکېما مرګ دا تاسو لیدې شو دوه کسان وی فالو کوي نو موږ تاسو له 1000 کوینز نور درکو نو زه دوه کسان نور فالو کوم صحیح شو مرګ دوه کسان فالو کوو چې اوس موږ لاره راکې وکنه د کوین نو مرګ تاسو ګوپ بٹن باندې کلیک وکړو نو مرګ اوس دلته موږ دوه کسان فالو کوو صحیح شو مرګ دلته موږ دوه کسان فالو کوو مرګ دا تاسو لیدې شي موږ څنګه دوه کسان فالو کړو نو موږ لره دا کوینز زموږ 2000 شو صحیح شو مرګ دا تاسو لیدې شي زموږ کوینز لینه 2000 شو صحیح شو مرګ ما تاسو ته هم خو چې دا 2000 شو دا تاسو په ثبوت سره لیدې شي مرګ دلته تاسو لیدې شو 24 غنټو کې دا تاسو ډیلی چیک ان کوئ نو تاسو له هم د کوینز بیا درکې صحیح شو مرګ چې تاسو ډیلی چیک ان کوئ خو مرګ لګا چې لکه زیات کوینز کې ترته تاسو ګټل غواړئ نو تاسو پر سکرین باندې کوډ ښکاری صحیح شو مرګ دا کوډ تاسو صرف په دې ځای کې پیسټ کوئ صحیح شو مرګ دا کوډ تاسو لیدې شي دا کوډ تاسو ته ورلیکئ دا تاسو پر سکرین باندې ښکاری او بیا په بیت ناو باندې کلیک کوئ په بیت ناو باندې څنګه کلیک کوئ بیا تاسو روپۍ او کوینز به بیا ډیر زیات خو مرګ کوم اهم ټاپک چې پرې دا کم دی نو هغه د ما تاسو ویل لکه کم اهم پوینټ چې نن پرې کې دا انوایټ کم مرګ ته دا تاسو لګي کم اس کم د ورځې څلور مرګ ته لګي تاسو په خپ اسانۍ سره 2000 روپۍ ورځ ګټلې شي شو مرګ انده تاسو لیدې شو انوایټ فانس لکه یو کس ته انوایټ کوئ په واتس اپ باندې فیسبوک باندې په سمانه تاسو لګي نو تاسو ته بیا دغه باندې 2000 روپۍ خص پکې باندې ګټلې شي په ورځ کې شو مرګ نو چې تاسو دغه شانتي راکوډ جوائن کړئ او دغه شانتي ویډیوګانې ګورئ بیا تاسو کولی شئ د دې روپۍ ډېر زیات وګټئ صحیح شو مرګرو بیا تاسو په دغه طریقه سره د دې ډېر روپۍ ګټلی شئ خو مرګرو زیات مرګرو وایي چې لکه دا روپۍ به موږ راوباسو څنګه نو هغه طریقه تاسو ته هم درښیما مرګرو دا تاسو لیدی شئ زموږ سره 2002 کوینز دي صحیح شو مرګرو روپۍ راسره نشته صحیح شو مرګرو البته که زموږ سره 25-50 روپۍ هم دا موږ رایستی شو د 25 روپو پر تاسو ویډرا کولی شئ البته زما سره روپۍ نشته انشاءالله که 24 غنټو کې دا روپۍ موږ ته دا کوینز به ختم شي دي ځکه نه او دا روپۍ ولته کنورټ شي صحیح شو مرګرو دا کوینز به ختم شي دا روپۍ کنورټ شي بیا زه تاسو ته بل ویډیو کې وایم چې لکه دا روپۍ وس څنګه راوباسئ صحیح شو مرګرو هغه ډېره اسانه طریقه زګي چې لکه اصل طریقه خو د روپو راایستلو ده انشاءالله مرګرو زه تاسو ته په ثبوت باندې دا ویډیو بیرته راځم او ته وایم چې دا روپۍ څنګه راوباسئ صحیح شو مرګرو نو هغه اسانه طریقه صرف تاسو پر ویډرا باندې کلیک کوئ صحیح شو مرګرو تاسو په ویډرا باندې کلیک وکړئ او زما سره روپۍ نشو تاسو سمپلی طریقه درخېما نو نه مرګ دا تاسو لیدای شئ زما سره 0 روپۍ دی وایو کې چرته تاسو سره 25 روپۍ هم نو دا تاسو لکه ځان ته لګلای شئ په جیس کې ایزی پیسې باندې شو مرګ تاسو انوایټ ډیر کوو ان شاء الله بیا تاسو ډیر زیات بڑاویږي شو مرګ که چرته تاسو ویډیو ګورئ ارڅ ګورئ ولکه انوایټ پکې تاسو ډیر زیات کوو ان شاء الله بیا تاسو روپۍ بڑاویږي ډیر زیات شو مرګ نو مرګ که چرته تاسو دا ویډیو خوښ شوی نو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ شو مرګ په غنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ ان شاء الله مرګ بل ویډیو کې ملاویږو خو مرګ که چرته سنیک ویډیو تاسو زموږ د لینک نه جوائن کړئ دا کوډ به سره یاد ساتئ دا کیسه شو مرګ نو بل ویډیو کې ملاویږو د الله پامان